دا وخت تاسو لا یو اهم خبر درکو. تیر ورځ په کراچۍ کې د فیډریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس الیکشن وکړلی شو. په الیکشن کې د سختې مقابلې نه بعد ګټه چې کوم شاه زلمی وګټله هغه د مردان سره تعلق لرونکي نواز ماندوری دی. نواز ماندوری د فیډریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس نائب صدر منتخب کړلی شو. په دې خوشحالۍ کې د صوبایي جنرل سیکرټري احسان بادشاہ په مشرۍ کې د تاجر اتحاد کارکنان او د آل سویټس اینڈ بیکرز صدر د خوږو بادشاہ حاجی غلام حبیب سالارزی د بیکرز ایسوسیشن ملګری هم پشاور ایئرپورټ مخې ته د فیډریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس نائب صدر نواز ماندوری او د هغوی د ملګرو شاندار استقبال وکړو او هارونه یې ورته واچول او مټیان یې وویشل. په دې هکله نور تفصیل اخلو د خپل نماینده ملک شاه زیب نه. جی ملک شاه زیب څه تفصیلات دي؟ دا وخت ما سره چې کوم دینو آل بیکر اسوسیشن زل مردان صدر او د خوګو بادشاہ غلام حبیب سالارزی ولاړ د ایزره خبرې تر کوه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مرحبا جی مبارک باد تر کوه. خیر مبارک. کوم مقصد ته لوي تاسو کامیاب شئ وراله یا نو په دې موقع باندې تاسو سو ویل غواړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول شکریا ادا کوم د خپل رب چې موږ له دونه لوي کامیابی راکړه. بیا شکریا ادا کوم د خپل مشرانو د احسان بچا زموږ د تاجر اتحاد د ټولو مشرانو. بیا شکریا ادا کوم د خپل بیکر اسوسیشن چې موږ له ځان دلته مرا ورسو. نو زه د بیکر اسوسیشن ډیر شکر گزار یم. الله پاک چې موږ له کومه ګټه راکړه موږ په دې باندې الله تعالی نه لک لک شکر ادا کوو. او زمنګ د مردا ګټ شری دا مردان دا او دا مردان دا عوامو دا زمنګ کې ام پی ایل نو باغ کې موي ګټ نه مردان دا که زمنګ د چمبر الیکشن شون هم ګټ نه مردان دا زمنګ د ټولو مرګر دړه आवाज زنده باد. السلام علیکم. وعلیکم السلام. پر به در کوه مننه خوشاله باد اوسه مرګر هغه سو استقبال تر غلی په دې موقع باندې بس سو سو نه دا نن چې موږ د الله په کوم فضل او احسان وکړو نو موږ څو شکر نو باسو نو دا کم دي. الحمدلله نن چې موږ کومه ګټه وړه دا موږ ډیر په سختۍ وړه تاسو ته بلې ګړې پتی موږ ته دا یو میاشت مسلسل کیسونو سره واسطه. الحمدلله موږ هغه خپل سټرګل جاری ساتو. 29 دسمبر باندې الله پاک موږ فضل وکړو. 29 تاریخ باندې موږ ته سپریم کورټ زما په حق کې فیصله وکړه او 25 تاریخ باندې زموږ الیکشن او هغه کې ډیر سخت مقابله وشو. الحمدلله هغه سخت مقابله نه بعد ما په یو وټ باندې وګټو. الله پاک زموږ مردان لا زموږ تاجران لا زموږ احسان بچا چې کوم خواري کړي وا هغه چې چیمبر اف سمال ټریډ سمال انډستری یو بوټی نال کړي او بیا هغه بوټی ماته پرې خو چې دا بچي د دې بوټی خیال ساتي. نو زه زنن ډیر پراود به سو پدې باندې نن زه پدې فخر محسوسوم چې الحمدلله ما د چې کوم ذمہ داری په والا شی وا او الله پاک هغه ما ماینن پورا کړو. الله پاک مال نن دا او درا کړا. نو زه به اوس کوشش هم دغه دی زما هم ته چې زه به کوشش په کوم انشاءالله چونکی دا عہدا د وایس پرزیډنټ سمال ټریډر اینڈ سمال انډسٹری پاکستان دا نو ټوټلی به زه کوشش کوم چې خپل علاقې زمونږ علاقه ډیر زیات ورسته پاتې شوې ده د انډسٹری حوالے سره د ټریډ حوالے سره ډیر زیات ورسته پاتې شوې دي. نو زما به لومبه کوشش او سوچ دای چې زما مردان کې یو انډسٹری ریولوشن راولم. زما خپل کوشش دای زمونږ سونه ایم این ایس دي سونه ایم پی ایس دي د خپل تاجرانو چې څومره دي او زه چې اوس په کم فورم ته لړم نو ان شاء الله امید مې ده د الله نه چې د مردان چې څومره خلک ته د مردان تاجران دي هغه د پر زما د یو ارمان دي چې ان شاء الله د یو نوې انډستری زون د یو نوې انډستری علاقہ چې کم زمون کر تغبه علاقہ دا داسې ډېر علاقې دي وظافات کې زمون پرتی دي چې الته کې مونږ د انډستری ضرورت ته او ان شاء الله کوشش وکړو چې زمون ورونه زمون چې کم دي چې خوارې کختي هغه په خپل ملک هم د مسافر نه خلاص او د بهر ملک هم د مسافر نه خلاص. ډېر مننه. مننه. بالکل. نواز بندوري چې کم دي نو د مردان چیمبر د مردان تاجرانو سترګې ټول د پاکستان چیمبر ته زمنګ سترګې اوچته کړي. نواز منډوري زنده آباد. بالکل بشاره خوشاله دي زمنګ پورا مجاري. جی شکریہ ملک شاہ زیب د تفصیلاتو راکولو. چیمبر آف کامرس نائب صدر نواز ماندوری وینا دا چې الله پاک نن مالکم عہدہ را کړی دا نو زه به اوس کوشش کوم ځکه چې زمونږ علاقہ د انډسٹری ٹریڈر حوالی سره ډیره رستو پاتې شوې ده. نو زما به اوس لومبه کوشش او سوچ دا وی چې زبا مردان کې یو انډسٹری رولوشن راولم او د تاجرانو رونو با خدمت کوم.